د ټولو نه مخکې زه په خپله حجره کې دغو درنو قدرمنو مشرانو ته ستړي مشي ویم، د کوکې خیل، د ملاګوري، د شنواري، د هر ځای نه چې کوم راغلي دا حجره ما ده، په دغکې دوله ستړي مشي ویم، په خیر راغلو او ستړي مشو. عزتمندو خبره نن ډېره د خوشحالۍ و، څنګه چې اسد اډوکیټ صاحب خبره وکړه چې دوه خاندانونه په یوه ټاګر باندې سره ناست دي، الحمدلله ثم الحمدلله، موږ په یوه ټاګر مخکې هم ناست یو او نن هم ناست یو، امیر بیا هم ناست یو انشاءالله، و د قوم و د ملک و د افریدي دپاره وې د ښېګړې ذریعه جوړېدو. عزتمندو خبره واضحه کول غواړي، موږ و د ملک اسرار په خاندان کې لږه معمولي خبره سره راغلې وه، او دا خو په کور کې لوښي سره کړنګېږي، او چې کړنګېږي ماتېدلو له یې څوک نه ورکوي، نو دغه لوښي ماتېدلو له موږ د مشرانو په محنت سره په خواري سره اگر نه کړ بس پوی خلک یو. خو یوه خبره بله اله کوم چې الحمدلله د ما و د اسرار ملک بنیاد چې کم دی دا د جرګې مضبوط بنیاد دی. موږ مشرانو چې ښه ما و ده مشران چې و که نه هغه ما و ده بنیاد په جرګو باندې مضبوطي ښه پاګه بنیاد باندې ما و ده امارت قائم دی، ما و ده امارت پاګه بنیاد باندې قائم دی. نو دا خبره ځکه دا ما په خپل وکړه چې زه و دی په خپل یو خلک نو جرګې کوو، نو خپل خبرې په خپل څنګه خو دغه نه مخکې یوه خبره چې روایتي خبره او چې دوه قتلو کې کومه خبره راشي جنګ جګړې، نو درېمګړی پکې راشي و اپ کې خبره کوي، نو په موږ کې هم درېمګړی راغلی و او چې کله پکې راغی نو ته یقین ولره چې مرکه سلار و ما د زړه د اخلاص هغه ته واک ورکوی دغې خبرې چې دا خبره تاسو او ته وکړه. او زه ډېر افسوس کوم، ډېر افسوس کوم، ډېر افسوس کوم چې یو خو هغه جرګې نه وې کړې، په جرګو پوه نه و، نه پوه پیدا، ځکه چې بزنسمن سړی و، ملي مشر یې هم ځان ته ویي خبرې ما سختې ګوره، زه پاکې خبرې کوم. ملي مشر یې ځان ته ویل خو هغه ته موږ واک ورکو، خو هغه موږ خبره هغه حل نه کړه، یو خو پکې اخلاص نه و په سړي کې، مو دی سره جنګولو خپله شمله خپل ملي مشروب یې چې پلا فریدي باندې پلا قبایلو باندې ما مشري و دا دوه خاندانونه دا لاندې وي او دا همداسې سره جنګېږي، حالانکه موږ هغه ته دغې خبرې واک ورکړی و چې څنګه دې وکړه موږ ته منظوره و، خو ته یقین وره چې په دا یو کال کې خبره په موږ کې نه وکړي، یا خو نه اهل و جرګې پته وته نه وه په جرګو پیدو نه، یا چې کوم دي مقصد یې دا و چې دا دوه کورونه سره وجنګېږي. نو ما و اسرار خان یا ما خاندان مشرانو یا دل خاندان مشرانو چې پاکې مسیم باب ملک پاکې چې کوم دي ملک اسرار ملک پیدا صاحب بریالی وریاره داسې نور مشران زه په خپله ما وزیر ملک صاحب او داسې چې کوم دي ماشال صاحب او داسې مجید صاحب وزیر خان دغو ټولو کې محنت وکړو په ټیلې هغو چې موږ یې نورو خلکو جرګې کوو، نورو خلکو مراکې کوو، نورو خلکو روغې کوو، نو په موږ باندې څه شوي دي چې موږ په خپله سره نه کینو په خپله خبره په خپله سره نه حل کوو. نن هغه خبره موږ په خپله حل کړو، تاسو یې وینو چې موږ په یوه ټاګر باندې دلته سره ناست یو انشاءالله. دا پیغام زه د کوکې خیل هر کور ته هر اتا پیتا هر کندی ته ویر کوم چې تاسې دا خبرې په خپله حال کو، دا حال کم جوړوي نه سره په خپله سره اوچات شو، یو بل ته سره غوړه ویر کو، ستړي ماشي سره ویر کو، د جنګ جګړو نه څه نه کېږي، په مذاکراتو خبرې حال کو، دا ختم کو. یوه خبره بله اسرار ملک صاحب دا خبره په ما تو باندې نه وای راغلې، که نه د رحمان بابا یو شعر دی چې کله کله د غمونو باران خوي خپل پردی پکې معلوم شي رحمانه، ما تو هم پکې خپل پردی وپېژندلو چې څوک خپل دی او څوک هم پردی دی، څوک هم سره جنګ او څوک هم سره دوست کوي. الحمدلله ما تو چې کوم دي دا پویا او دا عقل د مشرانو نه چې دا پوته هغې وجه همدا وه چې ما تو سره ونه جنګېدو او کشرانو مو سره مینه پرې خو دشمنۍ نه سره پرې نه کول، ما تو کشرانو انشاءالله اوس هم سره همداسې په مینه او محبت کې وي. ما تو مخکې هم یو کور و، یوه هم حجره وه، یو هم جومات و، یو هم نغارۍ و، یوه هم جرګه وه، اوس نور هم مضبوط یو، مضبوط یو. نورو خلکو لهم دا پیغام دی موږ چې تاسې په خپلو خبرې حال کو، حال یې کو، ټولو قبایلو ته هم دا پیغام دی چې څنګه موږ د ملک خاندانونه دوه سره یو شو، مخکې هم یو و په منځ کې او داسې اوس هم سره یو یو، تاسې هم دا حال په خپلو کې سره یو شو، اتفاق روالو، ورورګیري روالو، مینه روالو، محبت روالو. ما و د کورنۍ انشاءالله چې اسرار مخکې شي زه پسې یم، چې زه مخکې شم اسرار ور پسې وي، د کوکې خیل دپاره د قبایلو دپاره وي انشاءالله، د موږ قربانۍ همیشه وي. او دي دویمه خبره دا ملک صاحب په هغه غونډه کې زه یادونه غواړم
مافی غواړم زه خو کشر وم خو پتن لګي او دا مالا یې څنګه نمبر راکو خو کېدای شي چې بریالي دا خیال وای چې دا کشر نوې غلطې خبرې وو چې د مشرانو یې وروسته ارتصام کېدای شي دا مقصد یې وای مونږ تاسې مونږ مشر ملک ماس چیف آف پبلک خیر دا مونږ کلا پاتو ملک صاحب ملک صاحب الماسا دا مونږ مشر دی مونږ د کورنۍ مشر دی تاسې مشر دی سمې مشر یې دامه مشر دی که دغه ملا تاړم کو په دغه پسې وې چومې ان شاء الله دغه مرسته وین کو او ان شاء الله په ټوټه هر کس مرسته وی ته مو قرانه ته مو فنا دان هغه خبرو ته تیار ده ان شاء الله زه به ته هیڅ اعلان نه کوم په یو کې مات باندې نه کوم یو خلکو ته مو اعلان دی کم خل چې مو سره مو ترې دوسرا ملک اسرار سره ظلم زیاتای کوي بس مذاکرات ته تکینی خبرو ته تکینی مونږ ته تیار یو هر خبره ده زوی لا تیار می ده خبر از زوی سره کو او کا بیا خو مخوی ظلم زیاتی تا تا بیا وی نو داسې یو کو چې مو خو وی چې مو خو ظالمون نیو مو په خپل امر یو کو او په خپل په ویلا پر یو نو ان شاء الله چې مو دا پیغام غون دای چې سول له و کی امن دراوالی بلا خبره داو چې اسې فضول خبره کول مزام می کوي ځنو خلکو سره چې ولتا او دلتا او پاغه زوی کې خدا زوی کې پس قانون او د اصول لاندې خبره په کور وی د کوګي خیر او د فریدی اصول دی چې هغه منلی شوی دی هغه تی شوی دی ما او تا مشرانو چې کنده هغه جوړ کړی دی هغه نه هیڅ کوم نشي مستو کېدای یا طرف ته نشي تلای زه بیا هم د کوګي خیر د مشرانو د کشرانو د زړه نه شکریا ادا کوم چې راغل او موږ په هغه بهترین مجلس کې یو خولي مجلس کې یو خولي غونډه کې شرکت وکړو زه بیا هم شکریا ادا کوم واخر دوانه